کامل ولی بابا د شوڈا گو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے تری خوری گی عالم کی فیضنا او تری خوری گی عالم کی فیضنا ستر رهبر زمنګ د ټولو پختنو دے ستر رهبر زمنګ د ټولو پختنو دے د اصلا پنمون د دالی دو دے د اصلا پنمون د دالی دو دے وی کامل ولی بابا د شوډا گو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے سلسلی والا حق دی علما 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 دا امیری طریقت د سلسلو دے او دا امیری طریقت د سلسلو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے وی کامل ولی بابا د شوڈا گو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے چلی نور باپ گو تا پٹن شی او چلی نور باپ گو تا پٹن شی چلی نور باپ گو تا پٹن شی او چلی نور باپ گو تا پٹن شی لکاستور د ساقب پزلے دو دے لکاستور د ساقب پزلے دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے دا اصلا پنمون دا دالی دو دے وی کامل ولی بابا د شوڈا گو